قدر منو د پروګرام پښتنې سره ستاسو په دون خدمت کې ابراهیم جان یو ځل بیا حاضر دی. قدر منو دا وخت چې زه کوم دی ولاړ یم ګلپور کلی د ډاکخانه ختیان تحصیل یې چې کوم دی نو تخبایه ده او زله مردان. دا وخت چې زه د چاپه کور کې ولاړ یم سی د میرګل کاکا کور دی. دا هغې چې سالات دی به تاسو ته مونږ رامحته کوو چې دلته په دې باندې څه تېري چې کلم خړو کلو ته او خړو کورونو ته لاړ شم او په تمبه را ننوځم او بیا ورسره دغه غریبۍ او دغه نیستۍ وګورم. نو قدرمنو کو سوچ وکړئ چې چېرته نیستۍ وي او چېرته غریبۍ وي نو هلته بیا د هر یو سړي یو خپله ذمهواري جوړېږي. نو دغه شان مونږ هم دغه درد راوچتول او ستاسو مخامخ دغه درد تاسو ته ښودل دا مونږ یو خپله ذمهواري ګڼو. په دې وجه مونږ نن د برق نیوز آنلاین ټي وي کیمره کولاو کړه ستاسو په خدمت کې چې تاسو ووینئ چې دلته په سید میرشا کا سید میرګل کاکا باندې څه تېري. راځئ چې وګورو. قدرمنو د سید میرګل کاکا سره خبرې کوو خو د هغوی کورواله سره چې دلته په دې باندې څه تېرېږي. راځئ چې وګورو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ماما طبیعت ټیک دی؟ طبیعت خراب دی. خراب دی. ماما څه کار مار کې؟ ټاکه مشم غوړې بیمار یم سینې بیمار یم معدې بیماري ده او زما سره شوګر هم دی. څومره وخت نه ده ورته دا بیماري لګېدلې ماما؟ پنځلس کاله. خو لاول لږ لږ اوس خړې شو. لاول لږ اوس ډېر ډېر خراب هلته علاج نشته. کنه علاج نشته. او دا کور هم خپل دی ماما؟ دا خپل دی. او کار مار کې که نه ماما؟ ماشوم کولې. ماشومان هم څو دي؟ درې مېلمنه دي. یو دا ورکوله ماشوم دی. نو روزی اوس اختر لم کپڑے اگشتی ری کنا ایس نشتا ہے کپڑے مونے دی اگشتی نا نا کپڑے مونے دی دکلی دا خلق و دا زمان و دا ممبران و دا ایم پی ایس چکم دی نو دیم دل نرازی میں دیر اون خبر نہیں گیا اور اون دن خبر ہونے ویم بیارا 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 پرسان گیا دا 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 خو زمونږ د پښتنو ول لیکنه چې زمونږ په غریب پورې بدی بیا صرف خاندانی کوي دی. زمونږ خاندانو له صرف اوزګار دي. صرف زمونږ خاندانو باندې دی خوشحالي دي. زمونږ دا درد چې کم دی نه دا دی نه اوري. ویم کمرې ته لاړم کمره خو هم در باندې را پرېوت. انشاءالله کمره هم را ولېږه بل هم خرابه. څومره وخت وشه کمرو چې خرابې څوره موري کمرې خرابې شوي دي. نو په دې کوڅه څوک راغلي د خپلو خپلوانو نه علاوه چې او دا کمرې له موږ جوړو دا اوټونه خو هم تاسو چاله ورکړي او هغوی چېرته دا ناظمان او دا ممبران راغلي ټول له م ورکړي دي. خو بس څوک رارسنه هر چا له م ورکړي دي. لیکن هېڅوک هم نه راځي. هېڅوک هم نه دي راغلي. ډېر وګرځېدم خو نه کوي. او ما ماما خو په خپل هم بیمار دی. دا وګورې ختم دی مخکې به کار مار کوو ماما. ډېر کار وی کو ډېر کار وی کو پیسې به ښه ډېرې ګټلې. اوس نه شي اته کال یې اوس چې نه شي کوو. اوس مې ټي وي دا درې میاشتې به شي اوس چالي اے نو مر دی مو ٹی وی دا ہوتا دا پلاٹ تے ہوتا سو دی تو پورے تے بد بانی دل تے ستی ری گی زما دا ای پی اے زو زما دا ای مین اے زو ما دا ممبران او زما دا ناظمان او زمون دا کلی دا سرمایہ دار دی بو دری گی جی تخ پای دا خلق بم جی مو دری گی خو کدا چکل دا دی دا کور دا دو جنازی بار شی سترگی چی پوٹی کمرنا
نو بیا به زمونږ دا خلک دي دیله راشي، خو هسې دې خواله څوک هم نه راځي. دوی په خپله خاوره خپل اختیار، زمونږ په خپله خاوره خپل اختیار چېرته دی؟ د خپلې خاوره خپل اختیار خبرې کوي. دلته خو زما سید امیرګل کاکا د خپل جون نه لرې دی. دلته څنګه په خپله خاوره خپل اختیار دی؟ دلته د خپلې خاورې خپل اختیار خبرې خو کوي، خو دلته خو دلته که تاسو د دا حالات وګوره، دا خو دا دې مرګ ته نږدې دی. دلته د خپلې خاورې خپل اختیار چېرته دی؟ عمران خان لاله په کلاوي وي پاکستان تحریک انصاف. نه انصاف دلته چېرته دی؟ دې ته انصاف وي. تاسو راشئ لا تر ننه ساعته پورې دلته به لا یو قسم دې له نه وي راغلی چې دلته په دې باندې څه تېرېږي. ماما دې خلکو نه ګیله ده ډېره ده ګیله نه راځي. او مونږ به په مخه تېرو چې یواځې کله رسول په ور کې اوسئ په خار باندې په غوسه باندې وي. تاسو بد کړي دي که نه اوټ هم ورکړه؟ اوټ به هم نه ورکوو که نه؟ څه مونږ ته خبر وو که تا اوټ نه ورکړي؟ نن به ستا ته اوښکې بېدلې وي. اما مونږ ته خبر نه چې دوی به دا شل کوي، مونږ غواړو اوټ نه ورکولی. او دا کلي کښې سرمایهدار خلک خو بلا شي چېرته په دې کوساسې راغلي دي، یو ورځ کښې او یو سل لوپۍ چېرته در کړي دي، یا یو تروړه وړۍ درکره ایښې دي. بېغار دې خپل ورنونه بل چا مونږ سره ټک امداد لی. دا شکر دی چې دا ویرونه دې شته، که چېرې دا خپل خپلوانو دا ویرونه نه وي خو ته به یې پخوا به چېرته پرې غوټ کښې به در لګې نه شم. ما پخوا به چېرته مړ وي، اوس به در باندې دا خاورو سلې جوړ شوې. خو دا شکر وباسې چې دا خپل خپلوان دي چې را شي. رسوی بیراد و بون وقت نپسی لما اون کمین پرست ما پا دی روچه کم سوک نو دریگی قسم بخوره که چا تا پرس کرد دا اولی دا سنگ خلق تا خریا چو وقتی بس کلو تیو غره بل غره سلمکی دیتا دا تی خبر احساس اولی نکیگی بس دخلی تا دا نکبختی کن آوری خدای نه یېره نشته که نه په غریب باندې څوک پروان ویمه که زما دا خپرونه اورئ که نه او د دې خلکو دا فریاد اورئ نو مخامخ تاسو ته په دې سکرین چې دا کم نمبر ښکاري نو زر تر زره هم په دې نمبر رابطه وکړئ او دې سره ودرېږئ. کنې که تاسو ډېر سرمایهدار خلک او د حکومت کښې کم ناست خلک دي، که دا دې سره وندرېدل او د دې خلکو خیال هم ونه کړو نو دا وګڼئ چې یو ورځ به بیا هم دغه شرنګه ستاسو دې مشرانو ته به هم ناست یم او ستاسو دا فریاد به روچتوم. اخر لږ غونته کې لږ خو د دې خپلو جنتونو کورونو نه رابخر شي. داسې دا لات روچت کې دا دلته څه دي که نه؟ صرف دا برک نیوز والا بار دی ته ځان رسېو هر ځای کښې به دا تماشه به جوړېږي. مسافر به پرې خفه شي، یو مسافر به دلته را شي تا به ټیلفونو کښې د دوبۍ نه سعودي عرب دا مسافر له دوره الله پاک احساس ورکړی دی چې هغه به ده سره امداد وکړي. خو د دې کلي مشران او د دې کلي دا ایم پي ایز او ایم این ایس کښې به لا تر ننه ساعته پورې احساس دې ته نه کېږي د دې خبرې احساس چې دلته په ده باندې څه تېرېږي. دا اوښکې دې پاکې کوم د دې کلي دا مشران نه دي خو زمونږ دا سیاسي لیډرانو دا هم ماته روغ نه ښکاري. ښه ځان جبونه ډکوي او بس خپلې خېټې ډکوي. نو بله ورځ مې په فیسبوک باندې کتل نه ویم په فیسبوک کښې لیکلي وو وي که چا د دهشتګردۍ خلاف یو ټیلفون وکړو چې په پلانکي ځای کښې دهشتګردۍ نو هغې ته به په زرګاو انعام میلاوېږي. ویم خدای پاکه د کی پی کی پولیس بیا لیونۍ شو نه چې تاسو په دې فیسبوکو باندې دا دوره اشتخارونه نشر کوئ او شیر کوئ چې انعام میلاوېږي نو دا بچی دا نن دا بچی چې کوم دی نو دا اوس روغ رمټ دی او لږ وخت پس ګوره نو دوی به هم بیا دا جیکټ بیا په سینه باندې ځان لیښي. دا ولې دا دهشتګردۍ ولې سیوا شوه؟ که چېرې دې په دې کور کښې هر کس مسؤلیت دلته موجود وي نو دوی به نن داسې وي. خو دا همدکه وجه ده هر یو وی ترهګري سیوا کېږي نو ترهګري به سیوا کېږي نه؟ چې دا کله دا لوکې تندې زور وکړي که نه نو بیا زما په ملک کښې چې کوم دی نو امن امان نشته. یو سړی مدرسې ته او سکول ته نه شي تللی، یو سړي سره وسایل نشته. که چېرې دا خلک ماړه خلک وي نو دوی به نن د دهشتګردۍ ته نه ورمخه کېدل. تش دهشتګرد خو مه بدناموئ که نه، لږ غونته کښې خو خپل ځان هم بدنام کړئ که نه. اخر تر کومې به مونږ داسې دا مایکونه وړو د برک نیوز دا ټي وي دا کیمرامین دا اسماعیل نه دی دې به هم یو ورځ خوري شي.
دی خب قانون سره بدیم خور شي خو زمونږ د مشران نه دی ته بیا مې احساس ونی شي چې دلته په دې باندې څه تیریږي مورې لوګې تندې در باندې تیریږي که نه بس بیا خو دی شته دی الله شته دی لکه شان بناسې بس خدای نه بیا غواړي د مشرانو ته دې ووایه که نه د سیاسي لیډرانو ته او د سرمایهدارو خلکو ته لږ واضحه که دا لوګې تندې څنګه چې په سړي دا لوګه را شي جوړ کښې راغلی وویل دا سرکاري علاج در کوم کاغذونه را کړم ما په اسپتالونه وګرځول په دې څوک میتیان هم نه کوي چې تا ته در کړي دي وایي ورک شه وځه شابه او پیسې نه د بل نه مې پیسې واخلې بیا کور ته راغلم دا لوګه را تمامه وښوئ که نه دا لوګه دې مالداره خلکو ته پته نشته که نه چې دا لوګه څنګه دې ته وښوئ لږه لږه داسې چې مطلب سره بېروزګار یې او بیمار یې او بچي ورته وي خفه کېږي چې هر زما د بچي دغه سیال دی جامې د کپړې د بیزار او د علاج پروګرام خراب وي نو سړی خفه کېږي خامخا دا سخته څنګه یا غټن دا لوګې دا سخته خو راته لږه بیان کړه لږې سخته دغه ده چې سړی بیمار یي او واړه ته وي او ګټې غټې څوک نه وي او بس خامخا به لږه تنده را وي ای وایمه نن دا ماما نه دی دې هم ما ته د لوګې نه انکار کړي ما ته نه شي ویلي ولې بیا به ورپورې دا خلک خاندي زما دا خلک خو صرف زمونږ د کلي دا خلک دا سرمایهدار خلک خو صرف پتنوزو پورې پاتې دی صرف خنداګانې به کوي نور دي تا ته څه وایي ستا په غم به خنداګانې کوي صرف نور خو دې ستا په کار نه را ځي دا لوګه هم داسې یې کله چې دا لوګه را شي بیا په نظام کې امن او امان ختم شي کله چې دا لوګه تنده سیوا شي نو بیا چې کوم دی نو هر یو سړی چې کوم دی نو ډاکې شروع کړي چې کله دا لوګه او تنده سیوا شي نو بیا دا جیکټ هم مونږ اوګه را واچو په سینه جیکټ را واچو مونږ وایو پرېږدا پرېږده که پنځوس کسه مړ کېږي پرېږده چې پیسې مې لو شي نو چې کله دا لوګه تنده سیوا شي که نه نو بیا په نظام کې بدلون را شي خو څه بدلون یا بیا تاسو کتی شي چې وروره تش وروڼه خو د لوګې دا تن دی دا لوګه څنګه یې دا لوګه هم داسې د زنکدن سخته څوک بیانولی شي لا د رو نه نه ساعته پورې به چا ته هم پته نه چې د زنکدن سخته څنګه یې همدکه لوګه او د زنکدن سخته دا یو شی دی تاسو ته بار بار وایم که مسافر دي او که په کلي کښې دي داسې ښه قسمه خلکو سره ودرېږي زه امید لرم چې د خپرونې ختمولو سره به سمدست تاسو د دې سره ودرېږي ما بله مې په فیسبوک باندې یو پرنډس سلمان د کالوخان علاقې دی وایم د سوابې را ته وي وي ابراهیم جانه چې چېرته هم لړ شي نه وي تش خفقانونه را وړی وي چېرته یو په خوشحالۍ خو یو پروګرام وکړه وي ټول عمر وي چې ستا پروګرام ګورو ویجاړو ورته ورته مې زما په کلي کښې خوشحالي چېرته ده اخر د دې میندو او د دې پلارانو د دې دا درد به څوک را اوچتوي که نن ما دا کیمرا نوې کولو کړې او زه دلته نوې راغلی نو قسم مې دې پښتو دي که دلته څوک هم راغلی نو که دلته که د دې کمرو ته تاسو لاړ شئ وایم دې کیمرامین ته یم چې را شي ما سره د دې کمره ونچې دې دلته څه حالات دی کار به لګي سیمټ به لګي پیسې به لګي د هغې لپاره پیسې چېرته ځي
دای دپار پیسی چرت دی آخر اتاسو بکل او دری گئے زو خیران پدیم چیز اتاسو تر دی خبر احساس فولی نکی چی کبلا دی خپل پروٹوکونو کی گرد او چرت زی کن لگ گونتا کی دایی سی دا شیشه لگا را خطا کی او لگ دا سی کندارا تو کورونو تم راشو تا دی الاتم لگو میلی اینو ایم دا اختر پرواز بخلق پوی اوس اختر تا دری روزی نو خلق با اختر پرواز بیوی بو که چکر لگو کندارا تو تا آغا خلقو تم زو ایم دی تاسو کندارا تو دزی ایل تا آغا کندارا تو تا وزی راشی زمان کلی تا راشی زمانی تخبایی که دی کندارا تو تو گردی نبل خا کندارا تو دام کندارا تیه دی کورونو تا تاسو گردی دا دای دا خلپل کورونو دا کندارا تو نزاری خکارکی خوصو چاہتا دا دی خبر احساس نشتا امید لرم چی تاسو مسافر زمارونو او دا نور حکومت کی ناسی دا خکاروان سر با سم دی سر امداد کار قوم دی سر با ضرور ودی بس سید امیر گل کا کسا نور خبری کوئی چاہتا چی کار دی کل بس کل دی او دی چاہ درد تلر شی امادار و یار خانا او وقتی تو وی چی سر اللہ کنو سوی در تا اوی ما تو وی چی تخرو اخبال مجوری کوا سوال نکوا ستاوی دست سوی گو دیرو کسان رکل ایم ورطای بی اللہ ری پپلم تاسی داسی کی کنو خدا پاکو بخپلو بقخر اختا کی کن مزدر مزدر تو گو چی من سالات سر دیده دی خبری ایسا سولی نکی دی بعد داد خدا قخر کی نازل دی سوگن داسی خاتو سو سوگن مو تپوس که یا اللہ چی تپوس رسول الله سلام په امت کې شمار دی ډېر بیمارونه مونږ روغ شي د خلکو له خندا مره ول کوټه کې داسې ګډ مستوي خوب نه راځي یو طرف خټه والي بل طرف څه بیمار وي دلته واړه خارېږي وي څه مزوري نه کوي څه وایي ما دا تاسو ګورې زما معده خرابه ده ما وجود څه دي نیما ماري دا شنګار دی عادت مې ټول خراب دی ستاسو نوم دی بچې ثناء الله اختر لرې کپړې کړې لرې کړې دا پیسې نشته نو خلک کوم دل نه درکوي کلي خلک پیسې نه درکوي ولې نه پیسی ورسن نیشتا اسکول تا دی؟ نا او مندرسی تا؟ مندرسی تا دا اسکول تا اولی نا؟ پیسی نشتا نمیا چی داخلی گرمی پیسی نا دی خلکو تا اوه کنه ای دا مخامخ دا طول خانان و دا طول مالدار خلکو دا این پیریز و این مینه دا طول ستا پریا در اوه ورتا کنه بی پیسی را کی؟ اول نا دا اولی نا داخلی ہاں سوک امداد نکل دی درد سوک نہیں رہا گلی در منو دک کبھی دی خبری چی تاسو ہو رہے دی زخو ایم اللہ رب العزت کی قدیب انتخ کل رقم فضل اس ابراہیم جان لا ورک اجازت پڑیر بہن کی رد عزت جلال والسلام ارمان چیوا پیغلا ہوں سر تور چرتنا شی یو کس دہم بے پلارا بے مورا چرتنا شی پشت پور کی دی داسی داسی پزڑکی مو یوا
پخلا بلوی قاسما ہے یری گمچ دنیا پم نسکور چرتنا